ملګرو اوس د کول ډرینکو د بوتلو د غورځولو ضرورت نشته دی. دا به تاسو د شګې نه ډکوئ، باقاعده ترې دغه شانتې غټه کمره جوړولی شئ. تاسو وګورئ دا ښایسته کمره چې کوم ده دا د دې بوتلو نه جوړه شوې ده. دا وګوره دا د ډیو بوتلې دي، دا وګوره د ګورمې میکس بوتلې دي، دغه چې کوم دی د نیسلې اوبو بوتلې دي، دا د پیپسي بوتلې دي، ورپسې اخوا چې کوم دی هغه د نیسلې اوبو د څښلو بوتلې دي. ګوره دا یې ښه ښایسته ګیټ دی، ګیټ سره دغه ښایسته چت دی. وګوره څومره سور کوي، څومره ښایسته لوک ورکوي. دا وګورئ که اوبه ترې خلک وڅښي او بیا یې وغورځوي نو دا موږ دپاره ماحولیاتي ګندګي هم جوړوي، ماحول راته ګنده کوي. د دې نه چې کوم دی ډېر نقصانات هم ولاړېدی شي. د دې نه بهتره دا ده چې دغه خرابې بوتلې تاسو دغه شانتې د شګې نه ډکې کوئ او بیا ترې دومره غټه کمره جوړه کوئ. دې ته دننه هم ورځو، یو ډېر ښایسته ماحول دی، ډېر زیات سور کوي او ډېره یخه هم ده. تاسو به وایئ چې دا به ګرمه وي، خو دا په دې ګرمیانو کې ډېره زیاته یخه ده. تاسو وګورئ دا وګوره ښه چاته یې که چېرې وګورئ حیران به شئ ورته. د دې نه علاوه دې کې یو ښایسته ګیټ هم جوړ کړی شوی. دا وګورئ ښه دا یې مکمل هر څه یعنې قدرتي طور باندې جوړ شوي دي. ته قدرتي لرګو نه چې کوم دی دا جوړ شوی ښه هر څه د لاس جوړ دي. دا وګورئ دا بوتلې تاسو د بهر نه ما ښودلې وې. دا وګوره د ګورمې میکس بوتلې دي، دغه چې کوم دی د نیسلې اوبو بوتلې دي، ورپسې هغه چې کوم دی هغه هم دغه شانتې ټولې غونډې بوتلې د کول ډرینکو دي. تاسو ته ښکاري دا باقاعده، خو ماشاءالله یو ښه سوچ یې کړی دی، یو پازیټیو سوچ یې کړی دی. دغه ګندګۍ خورولو والا بوتلو ته، کچره خورولو والا بوتلو نه چې کوم دی دی داسې قسمه یو عالیشان کور جوړ کړی. تاسو وګورئ ښه دومره غټ کور دی چې 4-5 کمرو عمره حال غونې ترې جوړ کړی دی. نو دا بوتلې چې تاسو غورځوئ د دې نه ښه دا ده چې دا په ښه ځای کې چې کوم دی دا بوتلې استعمال شي. هر ځای کې که چېرې موږ غلط کار وینو د هغه یو پازیټیو روح هم وي، پازیټیو سوچ هم وي د هغه کارونو. نو د غلط کار په ځای د ګند خورولو په ځای ښه دا ده چې دې نه موږ ځان ته فایده حاصله کړو. ولې چې بهر ملک کې خلک داسې دي چې هغه موږ ډېر زیات کتلي دي، د دې بوتلو نه به هغوی غټې غټې بنګلې جوړولي، غټې غټې بنګلې د دې بوتلو نه جوړې کړي دي. خو زموږ په ملک کې چونکې په پیل ځل موږ وکاته چې د بوتلو نه دومره غټه او زبردسته کمره هم تیارېدی شي. یقینا یو خو یخه ده، بل که چېرې وګورو شوشه یې ډېره ده، بل دا ده چې قدرتي ماحول دی داسې دې کې چې کوم دی داسې مصنوعي هېڅ هم نشته دی. دا بوتلې چې کوم دی دا د شګې نه ډکې کړی شوي دي، بیا په دې باندې دا ډاکانې دا سرونه ورفټ شوي دي او دې کې چې کوم دی لږ لږ سیمنټ دې منځ منځ کې اچولی شوي دي او بیا ترې دا ځای جوړ شوی دی. دغه وګورئ دغه د ډیو او ګورمې شنې بوتلې دي، دا د نیسلې اوبو د څښلو والا چې کومې نیسلې اوبه دي د هغه بوتلې دي، ورپسې هغه د پیپسۍ بوتلې دي. دا وګورئ دا او دا سرونه پې بند شوي دي. یقینا ډېر سور کوي، ډېر ښایسته ښکاري، یو ډېر حسن یې هم دې محل ته چې کوم دی ورکړی. دا ځای کې ته راولئ، دا لږ شانتې ځای چې کوم دی دې نه کلاو شوی هم دی. دا باقاعده د روشندان دپاره په دې کې دا ځای تیار شوی دی. څومره سور کوي، څومره ښایسته ښکاري. بل دې کې نری نری بلډینګ ویر هم ځای په ځای لګېدلی، خو دا په تازه تازه کې چې کله دا بوتلې دوی جوړې کړي لږ شانتې بلډینګ ویر یې بار نه ورکړی دی چې دا ونه غورځېږي. نو ګرانو کتونکو دغه معلوماتي ویډیو ده، د ملګرو سره شریکه کوئ چې هغوی هم دغه بوتلې چې غورځوي دا جمع کول پکار دي، بیا د دې نه دغه شانتې کمرې جوړول پکار دي. دا موږ ته ډېر زیات نقصان راکوي که چېرې دا هسې پرتې وي، کچره جوړوي، ماحول ګنده کوي. خو که چېرې پازیټیو سوچ تاسو وکړئ نو انشاءالله دې نه تاسو ډېره زیاته فایده هم حاصلولی شئ. دا که چېرې په خښته کې جوړېږي نو 5-6 لکه روپو خښته به دې کې لګي. هغه چې کوم دی دی فري د دې بوتلو نه چې کوم دی دا فایده واخیسته نو یقینا پازیټیو سوچ دی. او که نه زموږ سره به لازمي خپله رایه هم شریکوئ، ویډیو به مخکې د ملګرو سره هم شریکوئ. بلکل صحیح خبره ده چې کوم ځای کې کچره او ګن او داسې قسمه څیزونه وي چې موږ ته نقصان راکوي نو هغه موږ په ښه ځای کې هم استعمالولی شو. په بهر ملکونو کې دغه کچرو نه مختلف قسم فایدې اخیستی کېږي. نو نن مې په خپله پښتونخوا کې ولیده چې د دغې کچرې نه یو ښه فایده دی خلکو اخیستې ده. ښه سوچ یې کړی دی. د ډیو د بوتلو نه، د پیپسۍ د بوتلو نه او د نیسلې اوبو د بوتلو نه دا کمره جوړه کړې ده. او دغه اوبه چې کوم دی دا بوتلې چې کوم دی د شګې نه ډکې کړي دي او بیا یې منځ منځ کې لږ شانتې سیمنټ درکړي. څنګه چې تاسو ته ما وښوده دا وګورئ ښه دا سیمنټ او شګه د بجري ده او دې بوتلو منځ کې عامه ساده شګه دی اچولې ده او څومره سور کوي، څومره ښایسته ښکاري. یقینا تاسو سوچ هم نشئ کولی. لازمي مخکې د ملګرو سره ویډیو شریکه کړئ چې بل هم څه نه څه فایده حاصله کړي او دغه شانتې یو ښه سوچ استعمال کړي. داسې به یو ځل تاسو ته بیا دا ځای وښایو، دا ګیټ پکې ته راوله روډ ګوره دا یې ښه ښایسته ګیټ دی.
ډېر سره دغه ښایسته چت دی وګوره څومره سور کوي څومره ښایسته لوک ورکوي